مبارک وسلم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب صدق الله العظيم. ددے ترجمہ پرون پاتشی ہو پدی آیات کے د حج متعلق احکامات اللہ تعالیٰ بیانائی چداغی سے تفصیلات اغا پرون بیان شیو. د حج درے اقسام دی، یو حج افراد دے، یو حج قران دے، او یو حج تمتو دے. درے والو اقسام و تفصیلات اغا بیان شیو. اس چکلا یو انسان دا حج ارادو کی احرام اتڑی دا حج پمیاشتو کی، او اغت دا احرام پا حالت کی سعوزر را پیخ شی چداغی پوجبان دے حرم تنشی رسی دے، نداغی متعلق سا احکامات اللہ تعالیٰ دی آیات کی بیانی. لکہ بالفرض یو سڑے احرام اتڑی دی میقاتنا، او دا احرام پا حالت کی دا تمخیتا دشمن ولاڑوی دا تضرر رسی، یا چکم دنو دے بیمار شو، یا چدن د باندې س قانونی پابندی لگی دا، نو د د پاره حکم دا د چ دے بدر اغه پورے احرام نہ کولاوی، او در اغه پورے بدے د احرام نہ حلالی گنه چ د سو پورے د حرم په حدود کی قربانی نې کړي، چیلے نې ز پکړې، او د ته اطلاع شي دا غې نرست بدے خپل سر خری، او بیا بچ کدن احرام کولاو کی، او چې کله ورته بیا مکمل اوشي نو د دکه عمرې یا د حج قضا به چدن دی دوباره هغه راګرځئ. همدغه رنګې نبی علیه السلام او صحابه کرام د حدیبی په مقام کې بند کړی شو، او بیا معاهده دا وشوه چې تاسو به اوس واپس ځئ او آئنده کال به تاسو عمره کوئ. نو آئنده کال بیا د دکه عمرې قضا پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو اگر او گرزولا. نو دا آیات پڑنبی اڑنبائی سکے دا عذر دا وجنا چس انسان احرام اتڑی حج یا عمرہ اغا تپاتی شی، نو دا غی سو کم دا غی تذکرہ اغا بیانی. نو فرمائی وَأَتِمُّ الْحَجَّ او پورا کئی حج لرا، وَالْعُمْرَةَ او عمری لرا، لِلَّهِ دا اللہ دا پارا، دا پا شرائط سرا، پا آداب سرا،
او د دې چې کوم احکامات دي په هغې سره پوره کوي خالص د الله د پاره. فان احصرتم کچری بند کړی شوی تاسو د مرض د وجنه اونه رسیدئ، یعنی په لاره باندې تلی حرم ته د حیرام په حالت کې او داسې غونده کې بیماری در باندې راله یا چته نه راپریوتې او د هغې په ځای اسپتال ته وړي سړی، کچری تاسو بند کړی شوی د دشمن د وجنه یا د مرض د وجنه، نو الله تعالی فمستی سره من الحد، نو لازم دی په تاسو باندې هغه چې آسان وي د حد نه، حد یې قربانۍ ته وایي. یعنی ته به احرام اله کلاوې چې د حرم حدود ته به ته قربانۍ ولېږي او هلته کې چې ذبحه شي د قربانۍ په ځای کې، انو د هغې نه وروسته به احرام کلاوې. اوس خو آسان نه ده چونکې هلته چاته سړی ټیلیفون وکړي د هغه د طرف نه څاروی ذبحه کې چیلې یا ګډ یا غوی یا اوخ، نو چې څنګه هغه ذبحه کې هلته نو ته هغه اطلاع وکړي چې به دغسې ته اوس احرام کلاو کا او ستا د طرف نه مونږ څاروی ذبحه کو. نو الله تعالی وایي فان احصرتم، کچری تاسو بند کړی شوی د مرض یا د دشمن د وجنه د احرام په حالت کې، نو فمستی سره من الهدی، نو لازم دی په تاسو باندې هغه چې آسان وي د هدی نه د قربانۍ نه. ولا تحلقوا رؤوسکم، او مخروی سرونه خپل مکټ کوي ویخت خپل، حتی یبلغ الهدی محله، تر دې پورې چې ورسی د هدی د قربانی محله زائد حلالی ته، زائد حلالی د هغی ته چې قربانی د حلالی زائد ته ورسی هغه ذبحه شي، نو د هغی نه وروسته بیا سر د سړی وخوری او بیا د احرام کولاو کی. فمن کان مریضن، اوس یو سړی دی، اوس بعضی سیزونه داسې دي چې هغه اسې جایز دی خو د احرام په حالت کې چې کوم دی نو هغه ناجایز دی، لکه ویخته خرول، د بریتو ویخته شو، د ګیرې ویخته شو، د سر ویخته شو، دغه رنګ چې کوم دی نو نوکونه کټ کول شو، خوشبوئی لګول شو، ګنډلې کپړې اغوستل شو، دا دې چې کله د احرام وتړو د عمرې یا د حج نیت ته وکړو نو دا ټول سیزونه په تا باندې حرام شو، بند شو. نه به ته ګنډلې کپړې اچې چې سو پورې د عمره نه ده کړې یا د حج د پاره دی وتړو سو پورې د حج نه ده کړې، او نه به ته چې کوم دی نو سر خرې، نه به ته چې کوم دی نو خوشبوئی لګې، او نه به چې کوم دی نو خپلې بیبي سره ملاوېږي کچره بیبي در سره وي هلته کې، دا سیزونه داسې دي نه به خپل نکونه کټ کې، دا سیزونه داسې دي چې دا عام حالت کې جایز دي خو د احرام په حالت کې دا چې کوم دی نو ناجایز دي. اوس یو سړی دی هغه ته په سر باندې تکلیف وي، یا پخوا خو به سفر د حج دپاره دوه درې میاشتې سفر کو خلکو، سفر به وکړو وکړو بیا به د میقات نه احرام وتړو، نو احرام په حالت کې به چې کوم دی نو هغه سو سو ورځې وو، نو اوس د سفر هغه تکلیف پومو، د سفر حالت پومو، او دغه رنګ د احرام حالت پو، نو دغه په سر کې به اکثر یا بس پګی وشوي یا به چې کوم دی نور داسې تکلیف چاته راپیښ شو، نو کچری د بل څه تکلیف د وجنه تا ویښته اخرول، نو د هغې درې قسمه جبیره به ادا کړي، یا به چې کوم دی نو فدیه ورکړي، او یا به چې کوم دی نو درې روجې نیوي، یا به شپږو مسکینانو ته فدیه ورکړي، یا به درې روجې نیوي، یا به چې کوم دی نو څاروی ذبحه کې چیلې وي، ګډ وي، غوا غویې وي، یا اوښ وي، اوښه وي وغیره. دا په هغه صورت کې چې د عذر د وجنه یو سړی ویښته کټ کړي. یو صحابي پیغمبر علیه السلام ولیده چې د احرام په حالت کې په لاره کې پړاو اچولو او کټوای ته اور بلولو، نو هغه سفر چونکې د لرې ځای نه کړو او د ویښتو نه چې کوم دی نو سپږ راپریوته او هغه ته ډېر زیات تکلیف و، سر کې چې تسپږې شوي د ډېر سفر د وجې نه، نو تقریب اوس خو هغه تکالیف نشته، په جیاس کې سفر وشي پنځه شپږ ګنټې سفر وي چې هلته کې ورسي، هلته کې هوټل وي، راحت وي، سکون وي، هغه تکالیف اوس شته نه. نو پیغمبر علیه السلام چې د هغه حالت ولیدو
چغت انتہائی دا غسپگ و دوج نے تکلیف ہو پسپر کی غسپگ شیوے نو پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل وے کچر تو دا خپل وے اختلر کے زکتا تا دے دوج نے تکلیف تے انو بس وے دا وے اختلر کول شی دا احرام پا حالت کی خطبہ پدیا ورکے یا چکم ننو چیلے ذبحہ کا چیلے دے وسنمی نشپگ و مسکینانو تا چدن سا خوراک ورکا او کا اغد وسنمی ندری روجی پر لپسی اغونی وا اللہ تعالیٰ دے دا کہ دے حکم بیانی او داغی تفصیل بیا پیغمبر علیہ السلام اغ بیان کو دا چکل دا عذر دا وجنا دا احرام پا حالت کی او سڑے سر اخری یا پا سر بانی دا اغد چکر رازی درد بی یا پا سر بانی سشیرہ پریو تا زخمی شو او بیا پا ڈاکٹر پا سر کی ولا ٹکونہ کئی نو خامخا دا اغید پر با اغا ویخت دا اغا زین لرکی نو پا دی صورتونو کی چکلا دا احرام پا حالت کی ویخت کٹ شو نو دا درے کسم پی دیا با ورکی دیکی ار یو چی ورکی تا اختیار دے فمن کان منکم مریضون فس آغا سوک چی پتاسو کی بیمار شو او بیہی ازم من رأسی یا تکلیف وی دے دا پا سر باندے یعنی سر چورلان دے وغیرہ پیرازی یا چدنو او بیہی ازم من رأسی من قمل او صداع یا چکم دنو سپگی پکی شیوی دا غید وجہ تکلیف وی یا سر چورلان دے پیرازی انو دا دل سر خرول بیا جائز دی زکر دتا دا عذر دے دا احرام پا حالت کی دے سر خرول شی خودے با فدیہ ورکی ففدیتم من صیام نو دے با فدیہ ورکی پا دبا نواجب دا فدیہ من صیام دری روجی دے دا کی دا دری وزے کرنیشتے خود پیغمبر علیہ السلام دا حدیث نا معلومی گی چی روجی با دری نوی من صیام دا روجونا او صدقتن او یا بدے پیدیا ورکی دا صدقینا نو صدقہ شپگو مسکینانو تبا شپک سرسائی چکم دن ورکی او نسک او یا بدے قربانی کئی یعنی ساروے بزبح کئی فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَسْهَرْ كَلَ چِتَاسُ فَأَمَنْ كِشَئِ یعنی دا امن پا حالت کیئی او تاسو چکم دن دا حج دا پارزائی او دا حج سر سر دا عمر پایدام دا حج دا احرام نواخ لئی لکه دلته نه حجیان چیزی نو اکثر دی اول عمرو کی بیا احرام کولاو کی بیا پا اتم ذوالحجۃ باندې د حج احرام اتړي نو دی ته حج تمتو وی حج افراد دی ته وی چې څوک د مکی مکرمی اوسیدونکي وی یعنی د میکات کې دن نه اوسیږي نو هغه به صرف حج افراد کوي د حج د پاره احرام اتړي په هغه قربانی نشته او چې یو سړی حج کرانو کی یعنی احرام یو تړ د عمرې د پاره او بیا احرام کولاو نو که په هغه احرام کې حج کندې ته حج کران وای آیا یو سړی حج تمتو کی یعنی د حج د عمر د حج د پاره زی نو د عمرې د پاره احرام تړي عمره کی بیا ځان د احرام نه کولاو کی او بیا په اتم ذوالحجۃ باندې د حج د پاره احرام تړندې ته حج تمتو وای نو الله تعالی وای چې څوک حج تمتو کی یعنی د حج د پاره د تلوی او د عمره پایده پکې واخلی انو دی به دم د شکری ورکې دی به د شکری په تور باندې قربانی اغه کوي فمن تمتع پس اغه چا چې فایده واغستله بل عمره د عمره ال الحج د حج پایامو کې فمستای سر من الحج نو دی به چې کوم ننو آغا چی آسان لازم دی پا دمانی آغا سو چی آسان وی دا قربان آئینا فمستای سرا نواجب دی پا دبان دی من الحدی آغا چی آسان وی دا قربان آئینا اس یو سڑی دی علتا کی حج اوکو خود سر دا دی قربان آئی پیسی نشتے غریب دی یا تی چا بٹو وولا یا پیسی تی روکشوی یا دا سر دا سر نا پیسی شتے نا غریب دی او د چکم دنو حج تمتو کو یا حج کرانه کو قربانی خو پی واجب ده اوس بده سکی الله تعالی دا غی حل ام ذکر کئ کده سر د قربانای پیسی نوی نو د لس روجی ونیوی د لس روجی دا بد د قربانای اغه پزای اوگرزی اوس لس روجی به داسې نوی چې دا درې روجی به د حج نمخ کیونیوی یعنی اخیری روجه به د نهم ذوالحجۃ وی وما اتم نهما یا د دې مخ کې دیونی وی شپګم او ماتم یا چې کمن پینځما شپګم او مرز دیونی د ذل حج
خو کچر دے ډیر لیٹ کئی نو چې د اخیری درې مروجا دا د عرفی رضوی نه هم ذل حج وی او بیا چې کله د حج د احکاماتو نه فارغ شي نو دا اوور روجی و داغی نرستونی که التے نیوی او که واپس کلی تراشی کلی کی نیوی نو چې کله دا لس روجی دے برابر کی نو دا لس روجی دا کامل فدیه د قربانای د دو چې چا سره د قربانای پیسی نیوی او حجو کی فمن لم یجد پس آغا سوک چی نمومی قربانی حد یې نمومی پیسی ور سره نیوی فصیام ثلاثه ایام نو پس پا دبانی روجی دی دری رزی فی الحج دا حج پا رزو کی و سبعتن او او روجی دی پی اذا رجعتم کل چی دے پاریخ شی دا حج دا احکاماتونا تلک عشرتن کامل دا شمیر لس رزش وی کامل دا کامل لس رزی دی ذالک دا حکم دا چا دا فارد دا قربانای د قربانای د حکم د اغه چا د فاره دی چې اغه افاقی وي یعنی د حرم د حدود نه بهر پات کیږي د میقات نه بهر پات کیږي د نور ملکون ناراضي او څوک چې د میقات په حدودو کې دن نه پات کیږي د حرم په حدودو کې نو داغه د پاره حکم داد چې بس دی صرف حجو کی حج افراد او په د باندې بیا قربانی نشته ذالک دا تمتو او دا کران یعنی حج تمتو او حج کران دا به هغه څوک کوي لمن لم یکن چې نوی د ده دپاره اهله هغه کورنۍ د ده حاضر المسجد الحرام نزدې د مسجد حرام سره چې هغه باشندگان د حرم شریف نوی د حرم د مکی اوسیدونکي نوی ذالک دا تمتو او دا حج کران لمن لم یکن لمن دا آغا چا دا فارا دے لم یکن اہلوہو چی نوی آغا اہلو آیال دا دو حاضر المسجد الحرام باشندگان دا حرم شریف واتقوا اللہ ویرے گئی تاسو دا اللہ تعالی نا وعلمو او پوشی ان اللہ شدید العقاب یکیناً اللہ تعالی سخ غذاب والا دے سوک چی دا حرم پا حدودو کی معمولی اون تا کی گڑ بڑ کئی نو اللہ تعالیٰ بولا صح غضاب ورکی بیو تا وکی دے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ پورا کئی تاسو حج او عمر دا اللہ دا فارا فَإِنْ اُحْصِرْتُمْ پس کچری تاسو بند کڑے شوئی دا ایرام پا حالت کی دا حج یا دا عمرینا فَمَسْتَئِ سَرَا نُلَازِمْ دِ پتاسو باندی آغس چی آسان وی من الهدی دا قربانائنا ولا تحلقوا رؤوسكم او مکٹ کوی سرون خپل سرون مخروی حتى يبلغ الهدي محله تر دې پورې چې ورسیږي قربانی اغزای د حلالې دودا غیتا فمن كان منكم مريضا پس اغه څوک چې په تاسو کې بیمار وي او به ازم من راسه او یا س تکلیف دې د په سر باندې نو دې بیا ویخته خرول شي د احرام په حالت کې ففدیتن پس پدبان واجب د فدیا من صیام دروجونا چغدری روجی دی او صدقتن او د صدقینا چغ شپگو مسکینانو ته خوراک ته او نسک او د قرباناینا چې د قربانای دری صورتونه یا چیله یا ګرد د ذبح کی یا غواغوې یا اوخ اوخه وغیرہ فاذا امنتم پس هر کله چې تاسو په امن کې شئ فمن تمتع پس آغا چاچ پایدا واغستا بالعمرتی دو عمری الی الحج د حج سرا فمستی سرا من الحدی نو پس واجب دی آغا چی آسانوی د دی سرا دا قربانائینا فمن لم یجد پس آغا سوک چی نمومی یعنی دا قربانی ور سرا نوی یا دا قربانائی پیسی ور سرا نوی فصیام سلاست ایام فی الحج نو فد باندې روجی دی درې ورځې په د حج په ایامو کې د حج په ورځو کې وسبعتن اذا رجعتم او اوه روجی بدی نیوي چې کله دی فارغ شي د حج د احکاماتو نه تلک عشرتن کامله او دا شمیر چې دن لس ورځې کامل دی ذالک دا حج تمتو او قران لمن د اغه چا د فاره دی لم یکن اهله چې نوی اغه کورنۍ د ده حاضر المسجد الحرام اغا اسیدون کی دا حرم شریف واتقوا اللہ او یری گئی دا اللہ تعالینا
وَعْلَمُوا أَوْ پُوشَيْ أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، یقیناً اللہ تعالیٰ سخت عذاب والے دے.